السلام علیکم ملګرو، خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ او امید لرم چې ژوند به مو ښه روان وي. نن په دې ویډیو کې مې تاسو لپاره یو څه وربنه یو ځای کړی دي چې تاسو لپاره غواړم تشریح کړم او هغه لپاره وایي خونومینال وربونه، یعنی هغه وربونه چې مثلا یعنی فعلونه، هغه فعلونه چې کوم فعل د خپل اصلیت نه مخکې څو کلمه لري. داسې ډېر فعلونه دي چې مثلا خپل اصلیت نه مخکې څو کلمه لري، هغه موږ څنګه کولی شو چې مثلا په خارجي زمانه کې استعمال کړو. هغه له جملې څخه هم یو څو فعلونه اخیستي دي او غواړم چې تاسو لپاره په خارجي زمانه کې تشریح کړم چې ستاسو مشکل حل شي. نن موږ د یو څو فعلونو په باره کې خبرې کوو چې ورته خونومینال ورب وایي، یعنی هغه فعلونه چې په خپل اصلیت کې د ورب څخه مخکې څو کلمه لري. مثال په توګه سلووي، سو ریویي، داسې فعلونه که نه اوس راځي. مثال په توګه سو ریویي، له خوبه پاڅېدل. سو ریویي اصلي د سو ریویي معنا چې دی د سو خوبه پاڅېدل، یعنی پاڅېدل صحیح شو سو ریویي. هر کله چې دا په خلجري زمانه کې استعمال یې نو څنګه کولی شي چې استعمال کړي؟ Je me réveille, je me réveille. زه له خوبه پاسیږم. Je me réveille, زه له خوبه پاسیږم. دا خالجاري زمانه کې، یعنی او پریزون چې ورته وایي، او پریزون، پریزون کې دی، یعنی اوس حالت کې دی. Je me réveille, زه له خوبه پاسیږم. Je me réveille, زه له خوبه پاسیږم. Tu te réveilles, tu te réveilles, tu te réveilles. تو له خوبه پاسیږه، یا تو له خوبه پاسیږي صحیح شو. یو دویم کس لپاره، یعنی مخاطب دویم کس لپاره، تو تو ریوی، تو له خوبه پاسیږي، یا تو له خوبه پاسیږه. ایل سو ریوی، ایل سو ریوی، ایل سو ریوی، هغه له خوبه پاسیږي، یا هغه له خوبه پاسیږي صحیح شو. یعنی دا یو هغه عمل لپاره استعمالی کې چې یو انسان یو عمل په خپل ځان باندې ترسره کوي، یو هر عمل کوونکی خپل عمل په خپل ځان باندې ترسره کوي. او همداسې ایل ایل خزه لپاره اون سو ریوی هم استعمالوي چې موږ پاسیږو اون لپاره صحیح شو. نو نو ریویون، نو نو ریویون، موږ له خوبه پاسیږو. نو نو ریویون، موږ له خوبه پاسیږو جمع دی. وو وو ریویی، تاسو له خوبه پاسیږئ. وو وو ریویی، تاسو له خوبه پاسیږئ صحیح شو. وو وو ریویی، تاسو له خوبه پاسیږئ. Il se réveille. Il se réveille. Il se réveille. هغوی له خوبه پاسیږي جمع لپاره هغوی شو صحیح شو. Il se réveille. او el se réveille فیمینین لپاره هم همداسې استعمالیږي. دویم ورب، دویم فعل، se lever. Se lever. Se lever معنا پاسیدل. Se lever معنا پاسیدل. چوکۍ ناست پاسیږي داسې شو. Se lever ما ورب پورې مربوط لري. مثال په توګه je me lève، je me lève، je me lève، زه پاسیږم. اگر زه داسې ووایم چې je lève، دا معنا نه ورکوي چې زه پاسیږم، جمله مې غلط شو، هغې معنا بیا بل طرف ته ځي. je me lève، که زه خپله پاسیږم، je me lève، بعد زه به je me lève ووایم. اگر زه یوازې je lève ووایم د جملې معنا غلطیږي، معنا بل طرف ته ځي، هغې باندې بیا بل ورځ به خبرې کوو. je me lève، زه پاسیږم. tu te lèves، tu te lèves، tu te lèves، تو پاسیږي، یا تو پاسیږي. یو کس په چوکۍ نه دی، tu te lèves معنا تو پاسیږي. تو خپله مثلا هغه دی خپله یو عمل کوي، خپله پاسیږي د چوکۍ نه صحیح شو. il se lève، il se lève، il se lève، هغه پاسیږي، هغه پاسیږي. او فیمینین لپاره هم il se lève، on se lève صحیح شو استعمالولی شو. یعنی ورپسې دی مثلا نو، نو لپاره هم هماغسې نو نو لوون، نو نو لوون معنا موږ پاسیږو. نو نو لوون موږ پاسیږو، نو نو لوون موږ پاسیږو، نو نو لوون موږ پاسیږو. داسې نه شو ویلی چې نو لوون، د هغې معنا بدلیږي، د هغې معنا دا معنا نه ورکوي چې زه موږ پاسیږو، هغې معنا بیا بل طرف ته ځي. وو وو لووی، vous vous levez، تاسو پاسیږئ. vous vous levez معنا تاسو پاسیږئ، تاسو پاسیږئ، دواړو ته استعمالیږي. il se lève، il se
لب هغوی پاسیږي. ایل سو لب معنا هغوی پاسیږي جمع لپاره ال لپاره هم استعمالولی شي. ایل سو لب. دریم سو لاوی. سو لاوی. سو لاوی لاوی خو عموما پوهیږی چې لاوی وینځلو ته وایي، یو شی وینځي څه شو سو لاوی، داسې معنا لري سو لاوی. هر کله چې سولوي واوري نو په دغه وخت کې ته پوه شه چې خبره انسان په خپل وجود کې یو شی وینځي، مثلا انسان خپله وینځي. لکه مثال ژومو لاو، ژومو لاو، ژومو لاو، زمینځم شی خپل وجود. ژومو لاو لما، زه خپل لاسونه وینځم، زه خپل لاسونه وینځم. ژومو لاو لما د هغه شیانو لپاره استعمال چې کوم یو شی چې ته په خپل وجود کې دغه کې صحیح شو. ژومو لاو یعنی زه خپل لاسونه ژومو لاو معنی زه وینځم، ژومو لاو لما معنی زه خپل لاسونه وینځم. لما خو مې دلته نه دی لیکلی، تاسو ته مثال په توګه مې وویل. توتو لاو، توتو لاو معنی تو ومینځه یا تو مینځي، یعنی خپل وجود مینځي، خپل لاسونه مینځي. هغې نه وروسته به د هغې نوم اخلي. ایل سو لاو، ایل سو لاو، ایل سو لاو، ایل سو لاو. دریم کس لپاره هغه مینځي یا هغه ومینځي څه شو. مثلا هغه لپاره ایل سو لاو لما، هغه خپل لاسونه خپل مینځي. نو نو لاوون، نو نو لاوون، نو نو لاوون لما، موږ خپل لاسونه مثلا وینځو. نو نو لاوون موږ خپل لاسونه وینځو. نو نو لاوون موږ مینځو. وو لاوی، وو وو لاوی، تاسو مینځئ. وو وو لاوی لما، تاسو خپل لاسونه مینځئ. ایل سو لاو، ایل سو لاو، ایل سو لاو، هغوی مینځي جمع دی. یعنی سولاوی خو یو ور همیشه د خپل ځان لپاره استعمالیږي. مثلا توتو لاو، ژومو لاو، دا هر یو انسان چې کله دا ور استعمال خپل ځان لپاره استعمالیږي. سو دوشی، سو دوشی، سو دوشی. دوشی کلمه چې تاسو واورئ، تاسو خو دوش باندې پوهیږئ چې دوش حمام ته وایي، شاور ته وایي، یا لمبه. سو دوشی خپله حمام کول، شاور کول یعنی شاور اخیستل، حمام کول یعنی لمبه کول. ژومو دوش، ژومو دوش، ژومو دوش، ژومو دوش، زه حمام کوم یعنی زه لمبه کوم. ژومو دوش زه لمبه کوم، زه حمام کوم. تو تو دوش، تو تو دوش، تو تو دوش، تو لمبه وکه یا تو حمام وکه، یا تو حمام کوي صحیح شو. ایل سو دوش، ایل سو دوش، ایل سو دوش، ایل سو دوش، هغه حمام کوي یا لمبه کوي صحیح شو. نو نو دوشون، نو نو دوشون، نو نو دوشون، مونږ حمام کوو یا مونږ لمبه کوو. وو وو دوشی، وو وو دوشی، وو وو دوشی، تاسو حمام وکړئ یعنی تاسو لمبه کوئ. ایل سو دوش، ایل سو دوش، ایل سو دوش، جمع لپاره هغوی حمام وکړي، هغوی لمبه کوي، هغوی حمام کوي صحیح شو. مثلا دا خپله ځي، مثلا یو حمام کې په دغه وخت کې یو کس درته وایي چیرته ته وایي ژومو دوش زه حمام کوم. یا مثلا یو کس تاونه پوښتنه کوي چې احمد چیرته دی، تو ورته وایي چې احمد سو دوش، احمد چیرې حمام کوي. ایل سو دوش هغه حمام کوي. یعنی هر کله چې یو انسان یو عمل مثلا په خپل وجود کې ترسره کوي، یعنی یو عمل په خپل ځان باندې ترسره کوي، هغې لپاره موږ ویلی شو چې هغې لپاره موږ همیشه سودوشي وربون استعمالو. چې په فرانسوي کې ورته چی وایي؟ پرونومینال، پرونومینال. خو یو انفینیټیو دی چې مثلا دوشی انفینیټیو شو، سودوشي چې شو بیا دا خبر پرونومینال ته لاړو. داسې موږ درس و امید لرم چې ورباندې پوه شوبې هسته. اگر کوم کلمه باندې پوه شوی نهسته، کوم مشکل داره، کوم سوال داره، تاسو کولی شئ چې په کمنټ کې راته ولیکئ. ویډیو لایک او شیر کړئ چې نور ملګرو ته هم رسیږي. چینل سبسکرایب کړئ، ترڅو کله مو یو ویډیو شیر کړو تاسو ته نوټیفیکیشن راشي او تاسو خبر شئ. الله مو مل.